بابا دی خپل کار دی کوي. ابھی جرا خوب وقت گرمی بیا به یخ شي پټ پټ مو کولا و دادا بل چا دے شندینو ته سوره ما کې تلوي دا دا کلسون دې کور کې چې وینې تلوي کنه وینې تلوي تلوي نو به بیا ډېر مخ کې نه و بیا وسو Yeah.